مثلاً دیر کارونه داشتی دی اول خوب از این انشالله تعالی 200 کشته جون 200 کشته سه دپارا دستی لاب علامه کبیاره شی شباش آه نه دستی لاب تا چه تاس اول ولی تر نه چه ویه چه اون سیلاب راشی بیا وی داوش و داوش اول نهوته ویه داموسمیات ولی مون نو پوی کردی پوی کاری اوتی پخ پلا نه پوی تا ولی اوزه بدر دپن دوم تا اوان دیت تکلیف کور تا سو خپل کی جگړه کو یا او جی خانور بس کې یار زب ټول سینتا د 400 دینه والی تر نو خار پوری 2000 فوټا بن جوړو سو 2000 فوټا او هو هو او چا جوړ کو چته به جوړي چا جوړ کو جوړ شه وی او ځل خوږي کی شګه واغه یو ورو ته نو خار دوب کړو ته به شګه پزې ساچه زب ان شاء الله تار کوله چو ګورکان خان زنده باد گٹی گٹی سمرکند خان بس چه ار کند تو دے نوم باندے بیری بس کندا فقیرا ہو جی خو ال تو گور کندا خلق اوٹ ور کئی سمرکند بپاتی دا سڈیرا مننا چ زما قیمتی وخ مزایا کڑو ہا وی وا وا عوام وی دوما لند لند وا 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 دوما لند سمرکند خان زندہ باد پکل ہما کنے زندہ باد سمرکند والے ورگ تو دادی تے مو تے بات باقی ٹرانسفارمر
ملوشی اول بے انشاء اللہ سے شمارم یا بے پاوام تقسیم ہو سمرگن خان بل میں سے نیرونو کې ورته ان شاء الله دا سه پلستر کوم چې وګو به دا سه رواني بیا به دا سه ځکه خیر ان شاء الله ډیر ښه ډیر ښه دم مونږ ته راځو په کار تاسو نه خبر سي شي زمان نه خبر ډیر دا شرم خبره ځکه چې نه خو کې د اخیری او نه خپاتې او نور ټول دشمنانو واغسته تا کوم نه خلا باجا چې کوم دا بي بولا وطن یار واغسته او کدا چې کوم مونږ ته ډول پاتې شو تارا سو کوڑ نظر کے پت پک بالکل گٹھے اور سمرکند خان تقریر تھا تولے وعدے میں دل پورا کئی انشاءاللہ ووٹ والا ور کا ہے انشاءاللہ ووٹ والا ور کا ہے لکھنو چھت گئی پانچ او طور کو مکمل بغیر کی واہ جی بولے بغیر کی راز جی سما لا پانی تو اترے گا تے اترے ہاں تے بڑے بند نہ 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 تا انتخابی نہ خجے کم تے بزن لکھن کھو کھے خجے اگر وہ سے کھو کھن با الیکشن دے بارے نوے نہ مبا چے کم دے نوے نا مابا جے کم دے اگا با سیلیکشن پا پلا ہوکا حج تو اترے گے میرا خواہ لگا رہے بجی الیکشن تو اترے گے نا مابا جی سی نا مابا جی توتی توتی خان توتی توتی خان چرے توتی خان کو بردان کے دے نا جی زمارا پل نم دے توتی خان توتی خان ہاں توتی اور نا خواہ سی یاس توتی اور نا خواہ جی سی نا خواہ جی چمچورے نا لا چمچورا کے بو جی چمچورا کے ہاں ہاں تو اس ترتیب سر راضا ہاں جی ہاں وہ تخپل حالت یہ خلق تا تا ناس کم کم کارونا بکے کم کم مسئلے دے دے دی سبا رولو رولو لا خیر ہاں مشی خوے بخیر کی کل زبالو ان شاء اللہ تعالی چدا توتی خان او کٹی تاسو نو پلو جوړی صحیح پلو نا پلو نا پونه وځو لای تاسو د غو غو چې راکم کوسي مصیدی دا په خی سبا چې مشران مازل زی لو چقلی وی خدی وی وګړه گی نه خبره پوره نه دیتا څو ټک ټک وي په چقل راو ان شاء الله تعالی آرام سره ښه تا आवाज وښلی ګی آرام ان شاء الله ان شاء الله اوه بس دې بجلی لاړو دا څنګه دا بجلی لاړو دې بس اصلونه پکې دا د دانت په پیار راشي یاله ما راغه چې دا خبره کوله راغه بجلی ان شاء الله تعالی دا زموږ چې نیو ته ټکو لا کولې کولا کنه چې راځي اوه ان شاء الله دې په اړه وسه کال جوړ کولا او سماش سما کو پکې وای نو ما شوان په اړه کال جوړ کولا او خدمت کو خبر جی تیم ورا تیم ورا تیم ورا تیم ورا تیم ورا تیم ورا سولو اوسه به ورما ها اور گران
وړا ګران شوی دی هاو ولی شو ګټه ګران شوی دی وخورا ها وخورا نو سبا خورم بیا لایا ګایا لا خاصت قدر ټیک دی هرڅه ګران شوی دی ټماټر په 240 روپے کیلو دی الله رښتیا بیا څه کم دی اغم 180 روپے ته رسیدلی دی 200 او 10 کیلو ګران دی غریب څوی نشي خورې بشکا زکا چې دوخونه غوړي دوخونه غوړي واه یې خو غورا کړه اه څومره غوړي دوخونه غوړي چې دنه دوخونه دوخونه 140 به باندې ورکې آی کې صرف نیمه کټه پخې نو دوه کوې دوه خزه کړه چا کړی دی ته دوه نه نه دا خزر ته خزر کې څه خزر دې کې نه خزر سره کار لسمه ته نو ته ما سره ستاسو ته دې الیکشن کټره ده گزار شروع کو دجی تو دی خود خبره شروع کو الیکشن کټره صاحب سال ان شاء الله تعالی زو په الیکشن نه پسو تاسو ته بالکل نه کارم هی خولي چې سوال ته ناستیم خو سوا کسان با تو لیکي ناستی تاسو خبره و اوري او ځان به رسو به کاونه مو مخوي کوي الیکشن ته کوي کاونه مخوي کوي پاج با تر دې خورا لګم کړی چې پاج ها او دا پندو نه برازي دا پندو نه برازي عائشہ رضی اللہ تعالی دا کارونه بکیږي شاباش ها خاصه حالي خدای خبر کته وکټه ولی ولی مزاته سي نو سي خبره کوم کړی سي خبره ګډا ګډي وړي دي ګور جی یو بل غټه مسله ته دادا نو ته دا نه غېږه ونی خبره آرام نشي کولای ته خلک یاره ول باچا نه کجاس بکره غلې دی اوس به اوس اورو دیمس گیمه والا خبر کرا رہا ہے